با نام خدا و سلام بر شما به این مناظره تلویزیونی موسوم به جوانان افغانستان خوش آمدید. جوان واژه مستحکم و با صلابت و با باور بسیاری ها به عنوان ستون فقرات جامعه شناخته می شود. اما در جامعه افغانی چالش های جوانان چی است؟ و نقش جوانان در آینه حکومتداری چگونه می تواند بررسی شود و در ضمن اولویت ها در حال حاضر برای جوانان چه می تواند باشد؟ این پرسش ها و بیشتر از آن را در این مناظره تلویزیونی با مهمانانم هر یک آقایان محمد یونس راشد معین جوانان وزارت اطلاعات و فرهنگ، آقای عبداللطیف نظری معین مسلکی وزارت اقتصاد و همچنان آقای عبدالرحمن راشد معین وزارت مهاجرین خواهم پرسید و همچنان حضار محترم که اینجا در استودیو حضور دارند پرسش هایشان را در جریان برنامه خواهیم داشت. مهمانان عزیز بسیار به برنامه خوش آمدید. راشد صاحب، از اونجایی که در رابطه با جوانان صحبت میکنیم اجازه بدین که در نخست با شما آغاز بکنم. جوان بدون شک حداقل واژه از او با چالش های متعدد در جامعه افغانی به نحو وابسته شده. به تعریف شما در حال حاضر جوان کی است و چگونه او را میتوان در جامعه افغانی تعریف کرد؟ بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم. اما بعد، اولتر از همه به حاضرین محترم، مهمانان گرامی و از طریق تلویزیون شما به تمام ملت شریف افغانستان خصوصا به جوانای عزیز سلام و احترامات خود را تقدیم می دارم. بعدا جوان یقینا در قرآن عظیم شان که ذکر شده، تعریف جوان به معنای قوت، به معنای صلابت، به معنای یک شخصی که عزم و اراده قوی دارن تعریف شده. فلما بلغ اشده، مفسرین کرام میفرمایند که جوانی عمر قوت است، به خاطر که در قرآن عظیم شان از عمر جوانی به نام قوت یاد شده. در جامعه کنونی افغانستان الحمدلله جوان برخلاف از اینکه متاسفانه در دوران حکومت‌های سابقه جوان تنها و تنها به کسی گفته میشد که یا در مکتب بود یا در پوهنتون بود و یا هم در جامعه مدنی و یا در بعضی اداراتی که به تعریف از اونا جوانان در اوجا کار میکردن بریشان جوان گفته میشدن. اما ما که تعریف میکنم کسی که در بخش مادی و معنوی کشور سهم بیشتری داشته باشند و برای کشور خود هم در بخش معنوی هم در بخش مادی خدمت بکنن، این را جوان گفته میشن. به این معنی که اگر یک جوان در مدرسه باشن هم جوان است، اگر در جهاد باشن هم جوان است، اگر در مکتب باشن در پوهنتون باشد. یعنی تعریف جوان ما و شما باید به طور محدود نکنم که وقتی که نام جوان گرفته شود تنها چند تا جوانی که فعالیت‌های مدنی مثلا میکنن یا پوهنتون میرن یا مکتب میرن اونا جوان گفته میتونم. نه، جوان همی بزگری که یا دهقانی که در قریه خود کار میکنه او هم جوان گفته میشه و حقوقی که جوانی پوهنتون داره همان حقوق یک جوانی که در مدرسه درس میخوانن همان حقوق داره و همچنان مجاهدین و قهرمانانی که کشور ما و شما را از اشغال کفار آزاد کردن همین جوانا بودن. بنان تعریف جوانا تنها ما و شما باید محدود نکنم. تعریف جوانا زیاد است. وقتی که ما حقوق جوانا را یاد میکنم باید شامل تمام اقشار جامعه باشه، تمام جوانا که شما اشاره کردین که مترادف تعریف جوان صلابت و قوت است. از این صلابت و قوت چقدر فکر میکنین که در حال حاضر استفاده میشه؟ الحمدلله در حال حاضر تمام ارگان‌های امنیتی افغانستان، چه پلیس باشه، چه در استخبارات باشه و چه در اردو، تمامی از جوانان متشکل هستند. و همچنان پوهنتون‌های افغانستان از جوانان پر هستند الحمدلله
مکاتب و مدارس افغانستان الحمدلله از جوانان پر هستند و ما مطمئن هستم که 80% کارمندای دولت هم جوان هستند. این به این معنی است که اگر ما و شما به نفوس افغانستان به فیصدی نفوس افغانستان ببینم 70% نفوس افغانستان جوان هستند و این طبیعی است که وقتی که 70% مردم افغانستان جوان باشند در تمام حدود حکومتداری و در جامعه همچنان در زندگی عامیانه در تمام بخش‌ها الحمدلله جوانان نقش فعالی دارند و همین جوانان هستند الحمدلله که در این روزگار سخت و این در محدودیت‌ها افغانستان الحمدلله به یک حرکت یعنی درخشان و به یک آینده درخشان الحمدلله افغانستان حرکت دادن. بسیار تشکر راشد صاحب، شما را به بحث خوش آمدید میگم. آنچنانی که معین صاحب جوانان وزارت اطلاعات و فرهنگ اشاره کردن، بدون شک افغانستان کشور است که اکثریت مطلق از او را جوانان تشکیل میده. اما وقتی در رابطه به بحث مهاجرت صحبت میکنیم، حالا افغانستان از جمله کشورهای هم است که تعداد زیاد از نفوسش مهاجر است و اکثریت این مهاجرین را جوانان تشکیل میده که به دلایل مختلف مجبور میشن کشور را ترک بکنن. حداقل بسیار دورنمای روشن در مهاجرت هم ندارن. تعدادشان حداقل در مرز کشورهای همسایه بازداشت میشن. بر از اونا حد حرمت صورت میگیره و در بسیاری از موارد هم برگبار گلوله بسته میشن. چرا جوانان افغان اکثریتشان راه مهاجرت را در پیش میگیرن؟ نحمده و نصلی علی رسوله الکریم. بسم الله الرحمن الرحیم. و تشکر از کارمندان تلویزیون آریانا و همچنان قاری صاحب محمد یونس راشد و همچنان از نظاره صاحب و مجلسون حاضر اینجا تشکر را عرض میکنیم که اینجا مجلس حاضر شدن. درباره مهاجرت ما یک چند نکته را به شما اشاره میکنیم. مهاجرت اصل همو است، خو یعنی کسی که احساس خطر در وطن میکنه، یا که خطر مالی هست، یا که خطر عقیدوی هست، یا اینکه خطر جانی هست، اونا از یک کشور به کشور دیگه به خاطر حفظ همو ارزش های انسانیش و هجرت میکنه. شما در جریان هستین خو و 14 زیادتر کشور ما و شما را یک بار اتحاد جماهیر شوروی اشغال کرد و دوم بار باز اتحاد ایالات متحده آمریکا اشغال کرد و از وطندارای ما و همشهرهای ما زیاد مردم مهاجر شدن به کشورهای همسایه و کشورهای اروپایی و اینا به خاطر حفظ و عقیده و جان و نفسش اینا هجرت کردن و بالاخره در مقابل این دو امپراتوری مقابله کردن، هجرت کردن پس و جهاد را هم شروع کردن و الحمدلله به هر دو امپراتوری هم مهاجرین ما و کامیاب شد. همو جوانایی بود که دیگه به کشورهای همسایه مهاجر بودن و پس به مقابل اتحاد جماهیر شوروی یا که ایالات متحده آمریکا همراه همپیمانایش که ناتو و دیگه کشورهایی که اینجا آمده بود مقابله و جهاد کردن بالاخره و اینا پیروز شدن. الحمدلله بعد از فتح امارت اسلامی بعد از فتح وطن اعلان کرد خب باید که هیچ کس و آزار و اذیت نمیشه و عفو عمومی هسته و باید که به این وطنشان باقی بمانند تا اینکه امنیت وطنشان را بگیرن و اینا به خارج سفر نکنن و مهاجر نشون. این پالیسی امارت اسلامی بود که شما در جریان هستین، عفو عمومی شد و حال فعلا خو یک تعداد مردم به کشورهای خارج که سفر میکنن اینا علتهای مختلف داره و یک علتش همی است خو یکی تبلیغات های که
کشورهای بیرونی یا که دشمنای افغانستان مردم فریب میده خود شما در کشورهای اروپا بیاین یا که دیگه کشورها برین اونجا وضع اقتصادی شما زیاد خوب میشه یا اینکه شما اونجا کارهای زیاد پیدا میکنین، پیسه زیاد پیدا میکنین و اینا را فریب میتین خونه دیگه سبب میشه و نفهمیده اینا سفر میکنن از افغانستان اینا بیرون میشه و به کشورهایی که میرن اونجا اینا دستگیر میشه و آزار و اذیت میشه و اینا یک علتش نافهمیشان هستن خب خبر نیستن. درست. و دیگر بعضی هست خب به خاطر وضع اقتصادیشان در کشور خوب نیستن و اینا به خاطر کار میرن به کشور خارج که تا این اونجا کار بکنن یک مقدار پول پیدا کنن به خاطر گذراندن زندگی و روزگارشان و اینا میرن غیر قانونی و اسناد و سند نداره و کشورها اونا را دستگیر میکنن و آزار اذیت میتین. این مشکلات هست. حالا اگر بحث بکنیم در رابطه به این که حیثیت مهاجر افغانی در کشورهای منطقه و جهان چی است، چگونه میتونیم او را تعریف بکنیم؟ حداقل آنچنان که در مقابل مهاجران افغان در کشورهای همسایه و دورتر از او برخورد نادرست و زشت صورت میگیره، شاید شبیه از او را در بین کشورهای همسایه نداشته باشیم. ما حتی گزارش هایی داریم که به شکل گروهی مهاجرین افغان در مرز این کشورها کشته میشن. فکر میکنین که حداقل آنچنان که باید از حقوق مهاجرین افغان و مخصوصا مهاجرین جوان افغان باید حمایت میشد نشده؟ خب پیشتر ما یادآور شدیم خب مهاجرینی که هستن این کاتگوری دارن. مهاجرینی که به 40 سال یا 45 سال پیشتر خو اینا مهاجر شدن و اونجا اسناد قانونی دارن و اونجا از اون کشورهایی که اونجا میزبان هسته از اونا پذیرفته میشه. به اونا ما گمان نمی کنیم که زیادتر مشکلات داشته باشه. لیکن این مهاجرینی که یاد میشه اینا خو اصل واقعا در تعریف مهاجر هم شامل نیستن، لیکن اینا به خاطر علتهای مختلف اینا میرن. اینا اسناد سند نداره. حال کشورهای خاصه اینا تعامل است خب باید از یک کشور به کشور دیگه میره باید به اسناد قانونی باید که بره، به پاسپورت بره، به ویزا بره، از دروازه همون کشور بره. لیکن این کسانی که به خارج میرن اینا غیر قانونی و از مرزهای قاچاق میره یا اینکه به هدف دیگه چیز میرن، به اینا این مشکلات ها پیش میشه. بله، حالا فرض کنیم موین صاحب که یک افغان، یک تابعی افغان به دلیل مشکلاتی که داره مجبور میشه که به شکل غیر قانونی به کشور سفر بکنه. آیا باید کشته شود؟ نه، باید هیچ وقت باید که قانون باید که بین الملل اینا باید که مراعات کنن و خواست ما هم همی است خو از کشورهایی که مهاجرین ما اونجا هسته یا این که افغانای ما اونجا سفر میکنن باید که قوانین بین الملل باید که مراعات کنن. اگر بی اسناد باشه اینا را پس مسترد کنه به کشور و این حق نداره خود دیگه باید که اینا را آزار اذیت کنه یا این که اینا را بکشه. ما بارها بار از کشورهای میزبان یا کشورهای همسایه ما از اونا تقاضا کردیم و اونا هم با ما وعده کردن خب باید به مهاجرین رویه بد نمیشه. بسیار تشکر. ادامه این بحث پس از وقفه. به ادامه بحث بازم خوش آمدین. نظری صاحب شما رو به برنامه خوش آمدید میگم. یکی از دلایل عمده که در حال حاضر هم صحبت کردیم در رابطه به بحث مهاجرت جوانان مبحث بیکاری و مشکلات اقتصادی از اونا است. در پهلوی از او در آمارهای گفته میشه که افغانستان با در نظر داشت از که جمعیت وسیع جوان داره اما تعداد زیاد از اونا بیکار هستند. چقدر به نظرتان در قسمت اقتصاد و همچنان بهبودی وضعیت زندگی جوانان تا اینجای کار شده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و احترام دارم خدمت شما موین صاحبا و بزرگان حاضر در تالار و همه مردم شریف و نجیب افغانستان. ارتباط با پرسش شما باید بگویم که
بعد از استقرار امارت اسلامی برنامه ها و پلان های مختلفی در دستور کار قرار گرفت که هدف ایجاد اشتغال بود. پروژه های کلان اقتصادی که راه اندازی شده و همچنین صنایع خرد و متوسطی که در حال حاضر راه افتاده، اینا همه معطوف به همین روندی است که شما در پرسش خود مطرح کردین. بنابراین به نظر میرسه که بحث بیکاری یک فرایندی است که در یک بازی زمانی اتفاق میفته. همونطور که این ریشه های بلند تاریخی داره، یعنی اینطور نیست که محصول دوره حکمرانی امارت اسلامی باشه. از این منظر است که من فکر میکنم ما باید با رویکرد علمی و اکادمیک به معضل بیکاری در افغانستان توجه و اهتمام نظر داشته باشیم. مثلا بحث تغییرات اقلیمی که در افغانستان شکل گرفته، بحران محیط زیستی که به دلیل سالها منازعه به وجود آمده و همچنین فرایند مهاجرتی که پیشتر جناب معین صاحب اشاره کردن، اینا همه متغیرهای تاثیرگذار در رشد بیکاری هستند. اما وزارت اقتصاد امارت اسلامی در این راستا همونطور که پیشتر من اشاره کردم برنامه‌های بسیار جدی را برای ایجاد اشتغال در سطوح مختلف مورد توجه و دقت نظر قرار داده و قرار است که این برنامه‌ها با جلب و جذب سرمایه‌گذاری خارجی و داخلی افزایش پیدا کنه، روند صعودی را طی بکنه و به خصوص برای قشر جوان که میتونه در واقع در بازسازی و نوسازی افغانستان نقش مهم داشته باشه، این برنامه‌ها بیشتر مورد توجه و دقت نظر قرار داشته باشه. این برنامه‌ها میشه مطرح میشه حال از دیر باز جوانان افغانستان به نحو برشان همچو آرمان‌ها تکراری شده. اما اگر بیایم مشخصا صحبت بکنیم که چقدر میتونه یک جوان افغان برای پالیسی هایی که وزارت اقتصاد کشور برای بهبود وضعیت از اونا داره میتونه امیدوار باشه را بررسی بکنیم. مثلا بر اساس چه فاکتورهای عملی یک جوان افغان باید امیدوار باشه که اقتصادش قرار است بهتر میشه؟ ببینید، خب ما اول عذرخواهی میکنم که کم مریض هستم. امیدوار هستم که بتونم جواب شما را کمی مفصلتر ارائه بکنم. شما اگر وضعیت اقتصادی کشور را به صورت واقع بینانه مورد توجه قرار بدین، شاخص‌های را میتونین در این بحث مطمع نظر قرار بدین. اولین شاخصی است که شما در این روزها شاهد هستین که وضعیت ثبات پول ملی ما در برابر اسعار خارجی از یک روند کاملا مطلوب برخوردار است و حتی در سطح کشورهای منطقه به عنوان یک الگو و یک پارادایم مهم اقتصادی میتونه قابل طرح و تبیین باشه. شما اگر نرخ تورم را بر اساس آمارهایی که بانک جهانی ارائه میکنه مورد توجه قرار بدین، باز هم این شاخص نشان میده که ما در سطح منطقه و حتی بعضا فرا منطقه نقش برجسته و برازنده را در کنترل و کاهش نرخ تورم ایفا کردیم. درست، اما بر اساس همون گزارش بانک جهانی اینای وضعیت را مدیون کمک‌های خارجی میدانند که هفته‌وار بر افغانستان پول میه. به هیچ وجه. ببینید، بازم به عنوان یک نگاه راهبردی و اکادمیک شما اگر بحث مورد توجه قرار بدین، طی 3 سال اخیر فعالیت‌های اقتصادی که شکل گرفته، مثلا در بعد داخلی پروژه قشتیپر را شما در نظر بگیرید، اعمار جاده ها را و شاهراها را در نظر بگیرید. در بعد منطقه‌ای پیشرفتی که پروژه تاپی و کاسا 1000 داشته، شما این مقایسه کنید با 20 ساله که امو غربیایی که حالا گزارش منتشر میکنه و اوضاع به ثبات جلوه میده اینجا حضور داشتن، قابل مقایسه نیست. و کارهای زیربنایی که صورت گرفته، مکانیزه شدن زراعت افغانستان و آمدن فناوری، این در حال است که ما تحریم هستیم، دارایی ما منجمد است، محدودیت بانکی داریم. شما اینا را اگر با رویکرد اکادمیک مورد توجه قرار بدین، به این درک میرسین که نظام امارت اسلامی در تحولات اقتصادی یک نظام کاملا موفق و حتی در این مواردی که من اشاره کردم میتونه به عنوان یک الگو مطرح باشه در سطح نظام‌های سیاسی که در منطقه حکمرانی میکنه. اینا شاخص‌های مهم هستند. نرخ بیکاری را هم شما اگر از او سال اول که امارت اسلامی کشور فتح کرد تا امروز در نظر بگیرید،
بیکاری سیر نزولی پیدا کرده، ناامنی غذایی کاهش پیدا کرده. این آمار است که خودی خارجی ها و رسانه های غربی هر از گاهی منتشر میکنه. اینا نشان میده که چشمانداز اقتصادی افغانستان مثبت است، منتها ما این باید در یک پکیج کلان سیاسی مورد توجه قرار بدیم که یک نظام نوپا تا 3 سال باید مشکل امنیت حل بکنه، ثبات پایدار به وجود بیاره و بازسازی و نوسازی را به عنوان یک نقشه راه در نظر بگیره و دیپلماسی خود را، تعامل خود را، سیاست خارجی خود باید مدیریت مهندسی بکنه، وضعیتی در واقع فرهنگی را سر و سامان بده. با همه از اینا شما میتونید وضعیت اقتصادی کشور مطمئن نظر قرار بدین که هیچ شهروندی فکر نمیکنه که افغانستان نظام اقتصادیشان به طرف بی‌ثباتی یا به طرف فروپاشی که غربی ها تبلیغ می‌کردن دستاوردهایی که توسط حکومت وجود داشته و چشمگیر بوده هیچ کس نمیتونه که او را نظرانداز بکنه. اما بحثی است که حداقل 3 سال وقت قابل توجه است. ممکن برای افغانستان که پر از چالش ها باشه وقت کم باشه، اما آیا فکر میکنین که برای حکومت ها 3 سال وقت کمی بوده؟ ببینید وقتی که برنامه‌های کوتاه مدت، میان مدت و بلند مدت از نظر علمی طراحی و مهندسی میشه، حداقل 7 سال بر اساس یک شاخص و 8 تا 9 سال بر اساس یک شاخص دیگه مطمئن نظر قرار میگیره. بنابراین ما حتی در یک بازه زمانی کوتاه مدت هنوز قرار نگرفتیم. به این دلیل که وقتی من میگم ما نگاه کارشناسانه داشته باشیم، با توجه به او فشارهایی که وجود داره و با توجه به سطح پیشرفتی که به وجود آمده، شما می جاده ها را در نظر بگیرید، جاده های فرعی که در خود کابل مورد توجه قرار گرفته و پلان هایی که حتی از دوره داوود خان مانده بود، امروز امارت اسلامی را تطبیق میکنه. چون یکی از مزیت های این وضعیت فعلی است که دیگه جزیره های قدرتی وجود نداره، مانعی وجود نداره و اگر مانع وجود داشته باشه قانون بر همه یکسان تطبیق میشه. بنابراین اینجاست که وقتی امنیت در یک کشور تامین میشه، از نظر علمی یک رابطه ارگانیک و دینامیک بین امنیت و ساختارهای اقتصادی وجود داره. لذاست که امنیت سرآغاز سرچشمه های کنش های اقتصادی در تمام دنیا محسوب میشه و در افغانستان چون امنیت سراسری حاکم هست، بنابراین هر روز ما قدم هایی را به طرف پیشرفت برمیداریم. من پیشتر اشاره کردم که در بحث بیکاری و ناامنی غذایی که 2 تا معضل برای کشورهای جهان سوم از جمله افغانستان بوده، امروزه ما یک روند مطلوب را بر اساس همو آمارهای از اونا مورد توجه و دقت نظر قرار میدیم و در واقع امروزه پول ملی ما در تمام قلمرو افغانستان حکمرانی میکنه. او چیزی که شما پیشتر اشاره کردین من میخوایم پاسخ ارائه بکنم که برخی رسانه‌های غربی منتشر میکنه. یعنی طور نیست که همون کمک بشردوستانه‌ای که اونا ارائه میکنه یا پول نقد را که میگن که او در اختیار امارت اسلامی قرار نمیگیره. اولا ببینید امروزه متغیرهای مهمی وجود داره. اولا که پول ملی به عنوان هویت ملی ما در تمام قلمرو افغانستان فعلا حاکم است. در گذشته ها مردم عزیز ما شاهد بود که در مناطق هممرز با ایران تومن ایران رایج بود، در مناطق هممرز با پاکستان کلدار پاکستانی رایج بود و دلار که در واقع به عنوان امو شاکلیدی در واقع اسعار در معاملات ما مورد توجه قرار می گرفت. امروزه تمام معاملات باید با پول ملی ما انجام شود. این تاثیرگذاری داره و از نظر روانی پروژه های کلان اقتصادی وقتی راه اندازی میشه در بازار تاثیرات خود بر جا میگذاره و همچنین در شاخص قیمت ها شما شاهد هستین که هر روز ما سیر نزولی رو شاهد هستیم. شما قیمت پترول دیزل در نظر بگیرید و همینطور معاملات کلانی که در سطوح داخلی و حتی در معادله کلان منطقه‌ای. من سوالی است که وقتی که مردم حتی اگر فرض میکنیم که نرخ تورم یا قیمت ها نسبت به منطقه در افغانستان پایین است، وقتی که مردم توان خریدشان پایین باشه، فکر میکنین آیا تانستیم قسمت از مشکل را حل بکنیم؟ سازمان ملل که همین کمک ها را به سطح بسیار کلانش برای افغانستان میره، خودش مدعی است که با وجود این کمک های گزاف 28 میلیون نفر در افغانستان زیر خط فقر قرار داره. ببینید اولا آنچه که شما اشاره کردین، ما یک معادله داریم در اقتصاد سیاسی تحت عنوان چسبندگی بازار، به این معنا که وقتی که پول ملی یک کشور ارتقا پیدا میکنه، به ثبات میرسه در برابر اسعار خارجی، مثلا دلار در این روزها در برابر پول افغانی سقوط کرده، واکنش بازار چیه؟ میگه واکنش بازار حالت چسبندگی داره، به این معنا که وقتی دلار سیر صعودی پیدا میکنه بازار فوری واکنش نشان میده. وقتی که سیر نزولی پیدا میکنه یعنی دلار سقوط میکنه،
درست. اینجا بازار حالت چسبندگی داره، مقاومت میکنه، قیمت ها به زودی کاهش پیدا نمیکنه. یک بحثی در واقع کلان علمی در سطوح بین المللی است، اختصاصی به افغانستان نداره. به این دلیل است که برخی مشکلاتی که وجود داره ناشی از این بحث است. اما در یک بازه زمانی میان مدت قطعا ما شاهد تحولات شگرف در تحولات اقتصادی کشور خواهیم بود. بسیار تشکر. ادامه این بحث پس از وقفه. به ادامه بحث بازم خوش آمدین. راشد صاحب، وقتی که در رابطه به برنامه ها برای جوانان صحبت میکنیم ممکن یک مقدار وضعیت ایدئالتر معلوم شود، اما جوان افغان با مشکلات متعدد روبروست. این که با چه مشقت‌های حداقل میره تحصیل میکنه و آرزو داره وارد بازار کار شود، وقتی است که مشکلات شروع میشه. سوال ما مشخص نیست که یک جوان افغان که حالا چی عضو تحریک امارت اسلامی، چی جوانی که در این صف نبوده، اگر بخواد وظیفه پیدا بکنه، آیا بدون ازی که شما را بشناسه یا بدون ازی که یک مقام ارشد حکومت سرپرست را بشناسه میتونه وظیفه حاصل کنه؟ د اسلامي امارت حکومتداري کې الحمدلله د افغانستان ډیره بودیجه چې مصرفیږي فعلا د پاره په ملکي اداراتو کې هغه د معارف وزارت او د لوړو زده کړو وزارت کې مصرفیږي. نو دا خپله یو غیر منطقي خبره ده چې کله یو حکومت په یو برخه کې سرمایه ګزاري کوي او بیا بیرته ووایي چې موږ د دغه برخې څخه یا دغه سرمایه ګزاري چې موږ کړې د دې څخه موږ استفاده نه کوو. په دې معنا چې اسلامي امارت چې کله په لوړو زده کړو باندې مصرف کوي، په مکاتبو مصرف کوي، په مدارسو مصرف کوي، د دې معنا دا ده چې د دغه فارغینو څخه به بیرته د وطن په جوړولو کې، د وطن په پرمختګ او پیشرفت کې به ګټه اخلي. نو دا خو اسلامي امارت قطعا نه دا پلان لري، نه داسې کوي چې حکومتي دندې یوازې مجاهدینو ته یا د اسلامي امارت غړو ته ورکړي، بلکې هر افغان چې هغه د تعهد، اخلاص، تقوا او مسلک خاوند دی، هغه د دغه وطن د جوړولو، د دغه وطن د پرمختګ، د باسازۍ حق لري. نه یوازې دا چې دا د یو امتیاز په حیث باندې نه دی، بلکې دا یو مسؤلیت دی. د ملت مصرف په سوی دی. دلته که ډاکټر فارغ کیږي، که ژورنالیست فارغ کیږي، که انجینر فارغ کیږي، د دغه ملت په وړاندې باندې مسؤلیت لري. اسلامي امارت د یو شرعي نظام په حیث باندې مسؤلیتونه ټول بنا پر لیاقت باندې ورکوي. اما یوه غلط فهمي دلته شته، متاسفانه بېدینو خلکو او هغه حکومتونو چې بېدینۍ ته کار کوي، دا یې په مجموع کې یوازې د افغانستان نه بلکې په اسلامي نړۍ کې دا یو فکر رواج کړی دی چې ملا، دیني عالم دا د حکومت د چلولو وړتیا نه لري، یا دا باید د حکومت په چوکیو کې، په رهبرۍ کې، په مدیریت کې رانسي، چې دا کاملا یو ناروا او یو بېمعنا خبره ده. الحمدلله د اسلامي امارت په حاکمیت سره دغه علما کرامو چې د وزارتو په کچه باندې، د معینیتو په کچه باندې، د ولایتو په کچه کوم مدیریت او رهبري کړې ده، دا تاسو وګورئ د 3 کلونو په جریان کې لکه محترم نظري صاحب چې وویل څومره د افغانستان په اقتصادي ثبات کې څونه پرمختګ راغلی دی، د افغانستان په باسازۍ کې څونه پرمختګ راغلی دی، او د افغانستان په نورو برخو کې چې استقلال ته څونه کار سوی دی. دا په تیرو 20 کالو کې چې دلته نړیوال قوتونه هم موجود وه، میلیاردونه ډالر هم راتلل، او په اصطلاح دغه وزیرانو، د معینان هم ټوله د پوهنتونو فارغین وه، خو دا کار یې نه دی کړی. نو هدف مو په دې کې دا دی چې دا یوازې موږ باید فکر ونه کړو چې د پوهنتون فارغ یې هغه نو د کار وړتیا لري، او که د مدرسې فارغ هغه د کار وړتیا نه لري. نه، ټول حق لري په دا وطن کې د عدالت پر اساس باندې ټول د افغانستان وګړي د امتیاز او د مسئولیت حق لري. ټول به خپل مسئولیت ادا کوي او اسلامی امارت پر دې عقیده لري. سوالی است که این مسئولیت چطور حداقل به جوانان سپرده میشه؟ میکانیزمش چگونه است؟ درست است که علمای کرام همواره در رهبری هستند، در بحث‌های اساسی حکومت کار میکنند، اما جوانان
حداقل توقع ازی را دارن که در پهلوی ازی که کارهای خدماتی را انجام میتن در رهبری حکومتداری هم خود را ببینن. ما مخکې تاسو ته د ځوانانو په تعریف کې وویل چې ځوان یوازې د پوهنتون او د مکتب سره تعلق لرونکي شخص ته نه ویل کېږي. زموږ سره په کابینه کې الحمدلله زموږ د دفاع وزیر ځوان دی، په دې افتخار کوو. که ته ځوان غواړې دا دی ځوان دی، ځوان خپل ځان دا دی په کابینه کې لیدلی دی او دا دی سته. او که ته ځوانان غواړي چې عصري تحصیل یې کړی دا دی نظري صاحب دی ځوان دی سته زموږ سره په کابینه کې. نور د معینانو په کچه باندې او د مشرانو په کچه باندې الحمدلله موږ په کابینه کې ډېر ځوانان وزیران لرو، موږ ځوانان معینان لرو. اسلامي امارت ځوانانو ټولو ځوانانو ته بدون از چې د قوم، د ژبې، د سمت او حتی د مسلک په لحاظ باندې فرق وکړي، ټولو ته د خدمت زمینه مساعده کړې ده او ورکوي حق ورکوي. درست. اما یوه خبره ډېره مهمه ده چې تعهد او د خپل وطن سره مینه، تقوا، دا به غالبا چې په چا کې ډېره موجودی، چا ثابته کړې، چا امتحان ورکړي، هغو ته به ډېره توجه کیږي. بله، بحثی است که مکانیزم رسیدن یک جوان به یک مسند حکومتی که یک مسئولیت هم به گفته شما است چطور میتوان او را تعریف کرد؟ به طور مثال یکی از جوانان که اینجا حضور دارند و توقع از این دارند که بالاخره یک روز وزیر شوند، راه رسیدن اینا به وزارت چگونه طی میشه؟ دا ډېره ښه پوښتنه ده. که موږ خپله د ځوانانو څه پوښتنه وکړو یا د تېر نظام د حکومتي چارواکو څه پوښتنه سړی وکړي چې آیا یو ځوان چې د پوهنتون څخه فارغ سي دا چې کله د حکومت دستګاه ته راځي دا وار د واره سره رئیس کېږي، که وار د واره دی معین کېږي، نو دا خو خپل سټیپس یا قدمونه لري. اول د واره به دغه ځوان راځي ماموریت به شروع کوي، شپږم بس مثلا شروع کوي، بیا به راځي پنځم ته مدیریت به راځي، بیا به عمومي مدیریت ته راځي، بیا به نو امیریت ته راځي، بیا به ریاست ته. یعنې دغه اصولي لاره الحمدلله خلاصه ده. دا اوس د افغانستان ټول حکومتي ادارې بلا استثنا خپل ټول خالي بستونه یې د ازادې سیالۍ له لارې څخه اعلان ته ورکړي دي. هر ځوان چې دلته دا دی اوس حاضر دی، دا کولی شي چې د خپل استعداد پر اساس باندې دنده ترلاسه کړي. نو کله چې د خیر وزارت ته ولاړئ هلته به د ده استعداد و ایمانداري و تقوا و تعهد ته کتل کېږي. زه الحمدلله په دې فخر کوم چې د اسلامي امارت ته فتح راوروسته موږ ډېر داسې نوي ځوانان لرو چې هغه نوی په کار باندې شروع کړې ده، اوس تر امیریت ته رسېدلي دي او نږدې ده چې بیرته ریاست هم بیا ولاړ سي. دغه ډول که ته دا فکر کوې چې دغه اسلامي امارت د غړي دا هم په مفته باندې دغه مقامات ته رسېدي، دا هم غلطه ده. د اسلامي امارت که وزیران دي، که معینان دي، که رئیسان دي، دا نه د شناخت پر اساس باندې دلته راغلي دي، نه د یو بل. دا خلکو هم دغومره زحمتونه کښلي دي او دا فکر باید موږ وکړو چې د اسلامي امارت د وزارتونه، معینتونه، ولایتونه، ریاستونه دا هېڅ چا په ښه نه ده راوړې چې دا به ټول عمر دی وزیر یا به ټول عمر دی رئیس یا به ټول عمر دی معین. تاسو ولیدل په دا وروستیو ټاکنو کې د علیقدر امیرالمؤمنین حفظه الله د فرمان پر اساس باندې یو معین د یو وزارت په یوه فرمان باندې والي سو، په بل فرمان باندې د ولایت رئیس سو. اما دا مسؤلینو دا نه دي ویل چې دا زما امتیاز و دا زما حق و، نو زه ولې د دې څخه بدل سولم. اصل په ځوانانو کې باید موږ و دغه فکر ته رشد ورکړو چې دا مسؤلیت چې د مشر د خوا راسپارل کېږي، که دا د امیریت په کچه وي، که د ریاست په کچه وي، که د وزارت په کچه وي، دا باید زه خپل امتیاز ونه بولم، دا باید زه خپل حق ونه بولم، بلکې دغه چاره و خپل مشر ته وسپارم. که مشر زما څخه د یوه لوی کار غوښتنه کوله، ما ته امر کوي، زه به هغه لوی کار کوم، او که زما څخه د کوچني کار غوښتنه کوله، زه به هغه کوچنی کار کوم. نو خلاصه دا ده، زموږ د خبرو خلاصه دا ده چې په اسلامي نظام کې دا مسؤلیت دا امتیاز نه دی. په اسلامي نظام کې امیرالمؤمنین حق لري چې څوک والي کې، څوک وزیر کې، هغه فکتورونه چې څوک په دغه چوکیو کې راځي دا خپله مشران تور معلوم دي. د اسلامي امارت دغه هر مشر که ته وګورې، دا لله الحمد داسې مشران هم شته چې د روسانو په مقابل کې هم جهاد و رهبري کړې ده د مجاهدینو، بیا یې د شر و فساد په وړاندې هم جهاد و رهبري کړې ده، بیا د امریکا په شلغلن اشغال کې چې دا 20 کاله دلته جنګ و، داسې مجاهدین الحمدلله شته چې د ډرونو او د B-52 ډوله تر بمبار لاندې کمپیوټر سره کمیسیونونه یې چلوله. دا کسانو هم اداري کار کړی دی، هم نظامي کار کړی دی.
نو دا همداسې مفت یعنې دا کار ته نه دي راغلي، خو بیا هم وایو چې تر اوسه پورې به ته د یو مجاهد څخه دا ګیله نه یې اورېدلې د یو مشر څه چې زه ولې امیرالمؤمنین صاحب نه یم وزیر کړی، ولې نه یم رئیس کړی، ولې نه یم والي کړی. بلکې د اسلامي نظام دا دی چې امیرالمؤمنین صاحب چې څنګه مناسب وبولي د یو چا دپاره هغه خدمت ورته سپاري او توقع هم دا ده په اسلامي نظام کې چې دا به په پوره امانتداري باندې کوي او دا به د خپل ځان حق نه بولي. بسیار تشکر. راشد صاحب، شاهد ازی بودیم که تعداد زیاد از جوانان افغان که حداقل از پول بیت المال مردم افغانستان تانستن تحصیل بکنن، بالایشان سرمایه گذاری شد، سند ماستری و دکترا تانستن که دریافت بکنن، اما متاسفانه تعدادشان در آبها غرق شدن، تعدادشان در مرزها کشته شدن و یک تعدادشان که به مقصد رسیدن امروزه کارهای خدماتی را در کشورهای همسایه و منطقه و جهان انجام میده. این مسئولیت هدر رفتن سرمایه گذاری ها بر دوش کی است؟ پیشتر قاری صاحب یادآوری کرد خو در امارت اسلامی وظایف امتیاز نیست. این یک خدمت است، لزوم دیده مشرتابه و امیرالمؤمنین حفظه الله هست. یک آدم یک وقت وزیر باشه، دیگه وقت باز دیگه او رو والی میکنه، یک وقت رئیس میکنه، یک وقت به خانه نشین هم میکنه. لیکن در امارت اسلامی اصل مکانیزم صداقت و اعتماد و در خدمت هست. جوانانی که اینجا تحصیل کردن و دکترا یا اینکه ماستر و درجه تحصیل بلند را به دست آوردن، اینا اکثرا به می تبلیغات هایی که کشورهای دشمن افغانستان میکنه و اکثرشان را خو اونا دعوت میکنن یا اینکه یک بهانه جور میکنن، اینا را جلب میکنه و دیگه اینا را خطا میته و خود دیگه گفته شما بعضیاش به راحت از بین میره یا اینکه بنده میشه، بعضیاش به مقصد میرسه، لیکن همون رسیدگی هم 100% همون هدف که در ذهنش بود او را به دست آورده نتانسته. شما در جریان هستین خو یک تعداد امی تحصیل کرده های ما در ابتدای فتح اگرچه که از طرف امارت اسلامی افغانستان عفو عمومی اعلان شده بود، باز هم اینا بهانه ها کردن خودیگه اینا خودشان از افغانستان بیرون کرد، لیکن به 100 تکالف اینا به کشورهای اروپا و به خارج رسیدن، لیکن به اونجا رسیدن به هدف اصلیشان نرسید، لیکن اونا حال فعلا پشیمان هسته و شاید که ممکن اگر رایش اگر پیدا کنه اونا پس میه. اما در پهلوی از او به دوش خود اینها هستن. بله، روند سعودی مهاجرت رو هم داره. با در نظر داشت ازی که یکی از انتقادات عمده در مقابل حکومت سرپرست سپرده نشدن کار به اهل کار است که توسط جامعه جهانی و تعداد مردم افغانستان مطرح میشه. در پهلوی از او میبینیم که همین جوانان که تحصیل کرده هستن کشور را ترک میکنن. خب گفتم که جوانا خو به تبلیغات و دشمنا فریب خورده نباشه. خو در امارت اسلامی شاید که ممکن اگر زیاد باشه شاید که یک 70,000 80,000 یک نفر اعضای امارت اسلامی هسته، خود در وظایف مقرر است دیگه، شاید و لک ها لک فعلا در حکومت کار میکنه. این فقط دیگه همون تبلیغات های دشمن هسته، خو این تبلیغات ها میکنه. خو کسانی که مثلا تحصیل داشتن و دکترا داشتن و ماستر داشتن اینا وظیفه داده نشد، اینا بیرون شدن و اینا اکثرا همین تو پروپاگاند و فریب دادن هنمی تحصیل کرده های ما هسته، اینا را خطا میتین و فعلا هزارها نفر به حکومت ما همین تحصیل کرده ها هستند. پس شما به عنوان متوالیان امور سکتور مهاجرت در افغانستان به خاطر فریب نخوردن جوانان، به خاطر نرفتن زیر بار منفی تبلیغات چه کار را انجام دادید؟ بله، ما دیگه 3 سال میشه خو مهاجرین را از کشورهای خارج که برگشتن
و اینا رو استقبال کردیم، اینا رو جابجا کردیم. از طرف امارت اسلامی به اینا کمک‌ها صورت گرفت، به وطن‌های اصلیشان برگشتاندیم و همچنین به ملت افغانستان هم بارها بار از طرف مسئولین اماراتی اعلانات شده خوب باید شما فریب دشمنان رو نخورین، شما نرین. لیکن مردم افغانستان ما هست اکثرا بی سواد مردم هستن. اگر با سوادایش اگر رفته خب به خاطر امید خودی زندگی بهتر در خارج پیدا کنه اینا رفتن. لیکن یک تعداد خودی مهاجرین مردمای افغانستان ما خو میرن، اینا به خاطر یک کار پیدا کردن یک کشور ایران میره یا به پاکستان میره یا که به اروپا میره. اینا اکثرا به امو فریب امو مخالفا رو میخورن، اینا میرن به خارج، لیکن به رفتگیشان خودشان هم پشیمان هستند. ادامه این بحث پس از وقفه. به ادامه بحث بازم خوش آمدین. نظری سه یک پرسش میخوایم از شما هم داشته باشم، پس از او میریم به حضار و سوالات اونا رو می داشته باشیم. بحث تبلیغات چون که راشد صاحب اشاره کردن یک مورد است که همواره اذهان مردم افغانستان را تحت تاثیرش قرار داده. وقتی که گفته میشه که 28 میلیون نفر در افغانستان زیر خط فقر قرار داره و کمک‌هایی هم که توسط جامعه جهانی کمک‌های گزافه که صورت میگیره نتیجه نمیده. از شما میخوایم بپرسم که وضعیت افغانستان را بدون این 40 میلیون دلار که در هفته به افغانستان کمک میشه اگر قرار شود متوقف شود چگونه ارزیابی میکنه؟ خب ببینید، اولا بحث فقر و بیکاری را که شما مطرح کردید و استناد کردین به گزارش های عمدتاً غربی، خوبه که ما یک توضیح مختصر بدیم چون وقت زیاد نیست. شاخص هایی که در ارتباط با فقر و بیکاری وجود داره با آنچه که در جهان سوم تعریف تبیین میشه متفاوت است از کشورهای صنعتی و توسعه یافته. مثلا در کشورهای توسعه یافته اگر یک نفر شغل و وظیفه ثابت نداشته باشه او جزء بیکار حساب میشه. مثلا من مثال بدم، یک نفر لیسانس گرفته دکانداری میکنه، در دکان پدر خود کار میکنه، این وظیفه موقت داره ولی از نظر از اونها بیکار حساب میشه. چرا؟ چون این مطابق هم لیسانس خود در ادارات دولتی مصروف نشده. یا اگر یک نفر لیسانس گرفته متروانی میکنه، یک شغل عزتمندانه داره، درآمد هم داره، از نظر از او این بیکار حساب میشه. ببینید لذاست که تعریفی که صورت میگیره در ارتباط با بیکاری، فقر، ناامنی کاملا متفاوت از کشورهای توسعه نیافته یا در حال توسعه که ما هستیم. مثلا اگر یک نفری طی یک هفته چند بار در رستوران غذا نخوره یا تفریح نره و همراه فامیل خود، این توان نداشته باشه، از نظر از اونا فقیر حساب میشه. در حالی که در کشورهای جهان سوم که تنها افغانستان نیست، اصولا به قول هانتینگتون چون سطح مشارکت بالا هست و ظرفیت پایین است، کلا این مشکل وجود داره. شما تنها افغانستان نیست، شما ایران در نظر بگیرید، کشورهای عربی را در نظر بگیرید، ترکیه را در نظر بگیرید، حتی کشورهای مثل مالزی و اندونزیا و اینا را، کشورهای جنوب آسیا را در نظر بگیرید. به این دلیل است که روی کرده علمی است که افغانستان از نظر آماری که ارائه میشه با او وضعیت قابل انطباق نیست. به همین دلیل که ما هر از گاهی گزارش‌ها را رد می‌کنیم. عمق فاجعه صحبت می‌کنیم. نظری صاحب، آماری که سازمان ملل پخش میکنه او میگه که حداقل فقر موجود در افغانستان به این معنا که خانواده ها نمیفهمن آیا در وعده بعدی خود غذا میتونن دریافت بکنن یا خیر. ما در رابطه با کشور صحبت میکنیم که مردم از فقر حاضر شدن اعضای بدنشان را بفروشن. ما در رابطه با کشور صحبت میکنیم که حتی خانواده ها به خاطر سیر نگه داشتن تعداد از اطفال یک طفلشان را فروختن. ببینید بازم ما اگر با رویکرد علمی بحث بررسی کنیم، این فقر محصول 3 سال حکمرانی امارت اسلامی نیست. در همون دوره موسوم به جمهوریت که پولها اینجا سرازیر میشد و در واقع غربی هم اینجا حضور داشته، اطفال ما در زیر خیمه مکتب میخواندن، غیر از اینکه مکتب‌های خیالی و ایگپا وجود داشته. بدون شک که مسئولیت گذشته را کسی بر عهده امارت اسلامی نمیگذاره. اما یگانه چشم امید مردم حال حکومت سرپرست افغانستان است که در جایگاه مسئول قرار داره. دقیقاً به همین دلیل که نگاه کنید شما
چند تا متغیر در فقر، در بیکاری نقش داره که یک از او متغیرهای تاریخی هست. به همین دلیله که من هم تاکید میکنم که مصیبا اشاره کردن یک بخش از این تبلیغات است، جنگ نرم است، فشار هست. مثلا همونطور که تحریم را به عنوان ابزار فشار. تبلیغات، من سوال بسیار واضحی از شما میپرسم. من میخوایم از شما بدانم که وضعیت افغانستان بدون 40 میلیون دلار خارجی ها چگونه میتونه تصور شود؟ اگر قرار باشه که فردا دیگر این پول نبه، وضعیت افغانستان چگونه خواهد بود؟ پول هایی که به افغانستان سرازیر میشه در حال حاضر که شما اشاره کردین، در اختیار امارت اسلامی قرار نداره. امارت اسلامی با جمع‌آوری مالیات خود معاش کارمندان خود تامین کرده، پروژه های کلان اقتصادی را راه اندازی کرده، در حوزه های زیربنایی و زیرساختی فعالیت های چشمگیری را آغاز کرده. بندهای آب، مدیریت آب طی 3 سال و قدر که در دوره امارت اسلامی اینا مدیریت شده، طی 40 سال نشده بود و فراتر از او هم. به این دلیل که من میخوایم میره به عنوان یک نقطه امید بخش خدمت شما اشاره کنم. شاخص من ارائه کردم. ببینید وقتی من میگم که پول ملی ما ثبات داره، وقتی من میگم که قیمت ها به اون میزان که در کشورهای همسایه افزایش پیدا کرده در افغانستان افزایش پیدا نکرده، وقتی من میگم نرخ تورم را که ما کنترل کردیم هیچ کشوری در منطقه کنترل نتونسته، وقتی که من میگم که صادرات ما نسبت به گذشته ها به مراتب افزایش پیدا کرده، ببینید اینا شاخص پروگماتیست است، یعنی میدانی ما در خدمت شما ارائه میکنم. این نشان دهنده است که پس ما مسیری را که شروع کردیم مسیر کاملا درست، علمی، واقع بینانه و کارشناسانه هست، اما به یک زمان نیاز داره که اون چیزی که شما اشاره کردین. مثلا شاید بسیار از جوانای ما اینجا پرسش برش مطرح باشه که بیکار هستند. ببینید بازم بر اساس داده های علمی یکی از عوامل از این وضعیت است که جوانای ما از ولایات، از قریه ها، از ولسوالی ها میای به کابل درس میخونه. وقتی که لیسانس میگیره خیلی از دیگه ولایت خود نمیره، میخواد در کابل، در همون شهری که خونده، کلان شهرها صاحب وظیفه شود. یکی از علتی این که ازدحام جوانان تحصیل کرده ما زیاد است. به این دلیل که اینا همه باید سنجی شود. اما فکر میکنین که مشکل جوانان است یا عدم مدیریت منابع توسط حکومت است که جوانان را تشویق به این نمیکنه که برن در ساعات خودشان کار بکنن؟ خب سوال خوبی شما مطرح کردید. یکی از برنامه‌های ما دقیقاً همی است که اولا نیاز سنجی شود. مثلا ما چی رشته‌هایی را نیاز داریم و محصلین در پوانتون‌ها بر اساس اون نیاز جذب شود. مثلا حقوق و علوم سیاسی ما وقت نیاز نداریم، بلکه مرحله بازسازی و نوسازی ما با اون رشته‌های فنی در واقع نیاز داریم. این یک نکته که در گذشته ها رعایت نمیشد و زی پس این مورد توجه قرار میگیره. دومی که نیازمنده هایی که در ولایات است، یعنی یک بخش از محصلین ما در مناطق محروم باید سعی بکنه خدمات خود ارائه بکنه، به همون نقطه‌ای که در واقع از اون آغاز کرده برگردن که مصدر خدمات واقع شود. اما بخش عمده از این من میخوایم اینو تاکید بکنم، باز هم به عنوان یک نقطه پوزیتیویستی که شما و مردم ما نباید فریب تبلیغات دشمن بخوره. ما واقعا در برابر جنگ نرم و جنگ هوشمند و جنگ ترکیبی و جنگ روایتگری قرار داریم. یعنی بعد از فتح امارت اسلامی رسانه های شکل گرفت، فقط به همین خاطر که نگذاره در واقع مردم و نظام با هم به طرف ثبات و همگرایی و رشد توسعه اقتصادی حرکت کنه. وگرنه من یک مدل برای شما ارائه میکنم. ببینید من به عنوان یک استادی که سالها سیاست خارجی رو تدریس کردم، تحولات سیاست خارجی افغانستان و جهان تدریس کردم، وقتی شما تاریخ افغانستان رو مطالعه میکنید در 100 سال اخیر، یعنی بعد از اینکه افغانستان از دوره امان الله خان با مدرنیته غرب آشنا میشه تا امروز، هر چی که در افغانستان حکمرانی کرده تکنوکرات ها بوده، افراد متخصص تحصیل کرده بوده که شما اشاره کردین و دغدغه مردم هم هست. آیا اینا تونستن وضعیت افغانستان رو به یک ثبات پایدار و توسعه پایدار راهنمون شود، یا به دامن شرق غلطیدن یا به دامن غرب غلطیدن؟ و یک روز به چه منظور وقتی که یک تحصیل کرده نمیتونه که کارش را درست انجام بده، دیگر ما تحصیل کرده ها را از صحنه حکومت داری دور بسازیم؟ به هیچ وجه. ببینید به همین دلیله که من میخوایم اینو تاکید بکنم، یک بار دیگه فرصت داده شود به علمایی که مثلا خیلی ممکن انتقاد بکنه که اینا تخصص اصلی نداره، دانشی اصلی نداره. 20 سال جمهوریت تکنوکرات های از غرب آمده، در غرب تحصیل کرده در اینجا حاکم بود. ما در فساد مقام اول بودیم، ما در فقر در واقع به عنوان یک کشوری که دچار فقر مزمن بودیم و ما در بسیاری از موارد نارسایی هایی داشتیم که اینجا قابل ذکر نیست، حتی از نظر اخلاقی. ببینید من میخوایم میره بگویم که
در کنار تخصص تعهد هم لازم است، وطن دوستی هم لازم است، وفاداری به منافع اولیای کشور هم لازم هست و وابستگی به بیگانه هیچ کشوری را نتانسته نه از نظر اقتصادی و نه از نظر امنیتی به یک نقطه مطلوب برسانه. بنابراین من میگم که اینمی فرصت 3 ساله را مردم ما مشاهده میکنه که از نظر بازسازی وضعیت مطلوب است. شاروالی رو شما ببینید، سرگار رو ببینید، پروژه های کلان اقتصادی، پروژه هایی که در مهار مدیریت آبهای ما و مباحث هیدروپولیتیک ما، ژئوپلیتیک ما، ژئواکونومیک ما داره به پیش برده میشه. این نشان دهنده است که آینده روشن است، اما ما به یک زمان نیاز داریم و قطعا از تمام ظرفیت ها از جمله نسل جوان استفاده صورت میگیره که این یک روند تدریجی را طی خواهد کرد. سپاسگزار هستم نظری صاحب. ادامه این بحث پس از وقفه. به ادامه این بحث بازم خوش آمدیم. حالا نوبت از این رسیده که پرسش های حضار را داشته باشیم. از فرزاد صاحب شروع میکنیم. بفرمایین و سوال مشخصتان از مهمان مشخص مطرح بکنین. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ټولو د وخت بخیر. زه له درې وړو مېلمنو یوه پوښتنه لرم که چېرته فرصت وي. زما پوښتنه نظري صاحب څخه دا ده چې اوس د ورلډ بانک یو نوی راپور خپور شوی، په هغې کې ویل شوي چې بیکاري تر ټولو یوه لویه معضله ده. آیا تاسو د بیکارۍ د کچې په ټیټوالي کې کوم کار کړی دی او که خیر؟ ډېره مننه فرزاد او له ښاغلي د ځوانانو مننه. یو پوښتنه بس. مننه صاحب. بفرمایین شما بفرمایین. بگیرم. بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالواحد عمری ما یو تن محصل. زما پوښتنه له معین صاحب څخه د اطلاعات فرهنګ. معین صاحب تاسو وویل چې موږ په نظام کې امارت اسلامي په نظام کې هغه کسانو ته هم وظیفه ورکول کیږي چې جهاد نه وي کړی، مجاهد نه وي. خو د دې موضوع زه شاهد یم. یو څو وخت مخکې موږ یو وزارت تللي وو، هلته موږ ته وویل شول چې تاسو باید له یو قومندان څخه یا قومندانۍ څخه یو فورم واخلئ چې هغې کې تایید شوی وي چې تاسو باید جهاد کړی وي. یعنې دغه مشکل اوس هم په وزارتونو کې یعنې دغه ځایونو کې شته ده. آیا تاسو دا موضوع څېړلې ده؟ مهربانی. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه، وخت مو بخیر. زلمی زلاند یم، یو تن زده کړیال. پوښتنه مې رشید صاحب تاسو ته راجع کیږي د اسلامي امارت له راتګ سره سم په هیواد کې د نورو کلونو په پرتله مهاجرت په ډېرېدو شو. ځوانان د 2 کلونو تحصیل سره سم لوږه تنده سختي په ځان ګالي. له هغې وروسته کله چې دی فارغېږي په هیواد دننه کار زمینه ورته نه برابرېږي او بهرنیو هیوادونو ته مهاجرت کیږي. پوښتنه دا ده چې ولې تر اوسه په داسې یو میکانیزم تګلاره باندې یا هم بدیل باندې کار نه دی شوی تر څو د دې لارې مخنیوی وشي او ځوانان په داخل د هیواد کې د خدمت مصدر وګرځي. ډیره مننه. سه پرسش را گرفتیم، پاسخش را می داشته باشیم و پس از او بازم سوالای حتما خواهد گرفتم. نظری صاحب، سوال اول مربوط شما می شد که بیکاری که به عنوان بزرگترین معضل افغانستان شناخته میشه، راهکارهای وزارت اقتصاد در حال حاضر، راهکارهای عملی چی است به خاطر مبارزه با این پدیده؟ خب تشکر میکنم از دوست ما که سوال بسیار خوب مطرح کردن، چون مهمترین دغدغه ما در حال حاضر همین معضل بیکاری هست و این که بیکاری چه عواملی داره ما به او نمیپردازم. در ارتباط با راهکارهای عملی، حمایت از رشد تولیدات داخلی و صنایع نوپای کشور یکی از برنامه‌های اصلی وزارت اقتصاد است. به همین دلیل که ما هموطنان خود را در کشورهای همسایه باش ارتباط گرفتیم که اینا سرمایه‌های خود به داخل انتقال بتن و سرمایه گذاری بکنن و حتی با کشورهایی که ما تعامل داریم با اینا صحبت کردیم، از سرمایه گذاران از اینا دعوت کردیم و در واقع بوروکراسی که در گذشته به عنوان یک مانع برای سرمایه گذاری وجود داشت ما از میان برداشتیم، تسهیلات فراهم کردیم. ما برق کافی نداریم، ولی برای کسی که سرمایه گذاری بکنه برق کافی در اختیارش قرار میدیم و همینطور زمین در اختیارش قرار میدیم و در واقع بحث معاف مالیاتی را ما در نظر گرفتیم. اینا همه برنامه‌های ما به این منظور است که ما از فرار سرمایه جلوگیری بکنیم و سرمایه گذار را جلب بکنیم که در اینجا بیا سرمایه خود را و ایجاد اشتغال بکنه برای نسل جوان ما. و همچنین در ادارات خود متلاش کردیم که از ظرفیت‌های نسل جوان استفاده صورت بگیره. پیشتر مطرح شد در وزارت اقتصاد جوانایی که از گذشته مصروف بودن، در ریاست بودن، هنوز
ما از تخصص از اینا استفاده میکنیم. و همچنین استراتژی اصلی ما استراتژی جایگزینی واردات است، به این معنا که ما میخواهیم که در واقع تولیدات داخلی ما حمایت شود، واردات ما افزایش پیدا بکنه و هر چی که فعالیت هست در داخل کشور انجام شود که نسل جوان ما در واقع مستفید شود از این منظر. و در قسمت مؤسسات خوب ما اشاره بکنم چون مربوط ما میشه که ما یک از برنامه‌های ما است که در جلب مؤسسات در بخش پروژه های انکشافی یک بحث مطرح کردیم که از این طریق هم شمار از جوانای ما میتونه مشغول کار شود و صاحب وظیفه شود. بسیار تشکر. راشد صاحب اوس هم په دولتي ادارو کې مقرري د شناخت په اساس کیږي. نو دغه ځوان د محصل د پوښتنې په ځواب کې به ووایي چې دا خبره کاملا غلطه ده. چا چې دا کار کړی دی هغه په دا خبره باندې پوه نه دی. یو چا چې خپله جهاد نه کړی نو ته څنګه د جهاد د تصفیې فورمه ورڅخه غواړې؟ او اسلامي امارت کله دا شرط لګولی دی چې په دولتي اداره کې چې فقط او فقط مجاهد دا چې چا دا خبره کړې ده هغه هم غلط سوی دی او نه باید دا خبره موږ د حکومت د ستراتیژي یا د پالیسي په عنوان باندې وپېژنو. دا یو شخصي فیصله ده چې چا کړې ده. اسلامي امارت د اصلا د دغه جهادي فورمې یا د تصفیې د فورمې هغه وجودي فلسفه دا ده چې د اسلامي امارت د جهاد په دوران کې د افغانستان د ټولو مجاهدینو شمېره شاوخوا 150,000 نفرو ته رسېدل په ټولو برخو کې. اما اوس د افغانستان په اردو کې، د افغانستان په پولیسو کې، د افغانستان په استخباراتي اداراتو کې موږ شاوخوا 3 لکه یا 3.5 لکه نفر لرو. نو دا ټول کسان د مجاهد په نامه ثبت شوي دي دلته. نو اوس دلته مشرانو د تصفیې د فورمې امر ځکه کړی دی چې د دوو علتو په خاطر. یو دا دی چې څوک د مجاهد د نامه څخه په نامه باندې امتیاز اخلي او مجاهد نه دا باید تصفیه سي، د ثبت څخه وایستل سي. دوهم دا دی چې موږ متاسفانه په ډېرو سیمو کې ځینې هغه خلکو چې په تیر نظام کې به یار بکیان وه یا په تیر نظام کې به د استخباراتو ظالم چارواکي وه، دا به په یوه نامه په بل نامه باندې په اداراتو کې ننوتلي وه. هغه عادت به نه و ځینې پاتې شوی. د خلکو د ولس سره بې ظلم کوي، اما نوم بیا د مجاهدو د امارت وربدوي. دا مشران په دې باندې متوجه شول چې باید موږ دا صف د خبیثو افرادو څخه تصفیه کړو. یعنې څوک چې د مجاهد په نامه باندې صف ته ننوځي دا باید تایید شوی. اما دا خبره چې یو د ځوان په یو دولتي اداره کې غواړي چې هلته خدمت وکړي، قطعا نه د دې څخه جهادي فورمه غوښتل کیږي، نه ځکه د جهاد نه دی کړی. نو څنګه جهادي فورمه به څنګه ورڅخه وغوښتل سي؟ یعنې دا خبره یو شخصي نظر دی چې دا خبره کړې ده. اسلامي امارت پالیسی قطعا دا نه ده. منندویم. راشد صاحب، پرسش دوستان شما داشتین که راههای بدیلی که در حال حاضر میتونه جوانان را از مبحث مهاجرت منصرف بسازه چی است؟ خو قاری صاحب صحبت کردن. خود دیگه کسانی که اینجا جوانا تحصیل کرده و اینا اسنادا دارن و از طریق اینا به هر وزارت ها معرفی میشه. ما خواستیم منظورشان مشخصا روی کرده وزارت مهاجرین. وزارت مهاجرین ما یک سلسله چیز داریم، خود دیگه برنامه داریم. شما خبر هستین که سال گذشته تقریبا 1.5 میلیون زیادتر مهاجرین آمد. در بین اینها جوانا هم بود و باسوادا هم بود و تحصیل کرده و با اسناد مردم هم بود و محصلین هم بود. اونا خب با ما مراجعه میکنن، محصلین به وزارت معارف، وزارت تحصیلات عالی یا اینکه همو تعلیمات خود اونا مطابق همو چیزشان است، درجهشان است، به اونجا معرفی میکنیم. و کسانی که مثلا اسناد و تخصص داره اونا را به همو وزارتایی که مربوطش است به اونجا معرفی میکنیم. و محصلینی که هستن اونا ما به همراه وزارت‌ها تفاهم‌نامه داریم، به همراه وزارت تحصیلات عالی و وزارت معارف و کار امور اجتماعی. به هر مربوطه ما همون مهاجرینی که جوانا هستن و اینا از خارج آمدن اینا را ما معرفی میکنیم. هزارها نفر ما به کار اینا را مصروف ساختگی استیم. لیست ما هست به پیش ما هرگز این چیز نمیمانیم که یک دانشمند افغانی به خارج بره و دیگه اینا اونجا سرگردان و به سرپرست بگرده. لیکن ما کوشش میکنیم که اینجا باید که به یک پست بیایم و اونجا کار کنه و هم ما از اونا کار بگیریم. سپاسگزار هستم. 3 پرسش کوتاه دیگر هم میخوایم داشته باشم و با جوابای کوتاه شما بفرمایید.
کوتاه اگر پرسشتان مطرح سلام و عرض بکنم. احترام دارم به شما آقای احمدی و مهمانان گرامیتان. پرسش می است که دلیل عمده که جوانان فعلا کشور را ترک میکنن به وجود آمدن دردها و امیدهاست. شما چی راه حل پیشنهاد میکنین به خاطر که جوانان کشور را ترک میکنن؟ بسیار تشکر. تشکر. پرسش بعدی شما بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. زړګی ما ذهین ته خلاص کوم د کابل پوهنتون محصل. لکه څنګه چې په دې وروستیو کې تاسو شاهدان استئ د ایران په مرز کې لسګونه تنه د مغه هیواد له عسکرو لخوا په ډزو ووژل شول. د دې نه مخکې په سپین بولدک او تورخم دروازو کې د پښو لاندې شول مړه شول. نو دې ته تاسو کوم غبرګون ښودلی او که نه؟ مننه. او ان دا چې د همغه هیواد خلک راځي په صنعتي پارکونو کې کار کوي او تاسو ورته امنیت نیسئ، کوم غبرګون هم ښودلی او که نه؟ مننه. شما بفرمایید. خود را معرفی کنین و مشخصا پرسشتان بگوین که از کی میپرسین. بسم الله الرحمن الرحیم. مصطفی نګزادم د کابل پوهنتون د ژورنالیزم پوهنځي زده کړیال. زه یوازې یو سوال د مهاجرت اړوند لرم. کله چې په یوه بهرنۍ خاوره کې په ټوله کې یو غیر قانوني کار ترسره کیږي یا مهاجرت په غیر قانوني ډول ترسره کیږي، نو دلته د حقوقو مبانیات دا خبره بیانوي یا دا مقوله بیانوي چې د دواړو هیوادونو په محوطه کې کوم حاکم قانون چې ده د هغې په نظر نیولو کې باید په دغه مجرم یا څوک چې په غیر قانوني ډول تګ کوي باید دغه اجرایي ضمانت یا معاهده تطبیق شي. که چیرته دغه معاهده تطبیقیږي نو باید تفاهم د دواړو هیوادونو ترمنځ شتون ولري. که چیرته د اسلامي امارات سره د دغه مهاجرینو د وروستیو ظلمونو په هکله کوم تفاهم شوی وي یا هم خبرې شوي وي نو ولې مخه نه نیول کیږي؟ بسیار تشکر. کوتاه میخواهیم که پاسخ را از شما داشته باشم. نظری صاحب، افغانستان در شرایطی که خودش با بیکاری ها دست پنجه نرم میکنه، تعداد زیاد از خارجی هایی هستند که آمدن در افغانستان سرمایه گذاری میکنن و کارگرایشان هم بیرونی است. خب ببینید، ما پیشتر هم اشاره کردیم که چند تا کار مورد توجه قرار دادیم. از جمله صحبت هایی که ما اخیراً با بانک جهانی داشتیم، صندوق بین المللی پول داشتیم، این بود که پروژه های نیمه تمام و پروژه هایی که در گذشته ناقص مانده بود اینا دوباره شروع شود که خود از این میتونه بسیار جوانان را و حتی قراردادی هایی که مانده بود اینا را دوباره فعال بسازه و از این طریق ایجاد اشتغال صورت بگیره. ما مطالعه کردیم که بخش زراعت ما بیشتر هم محصولات صادرات ما را تشکیل میده و هم بسیار از هموطنان ما در اونجا مصروف هستند. به همین دلیل که بحث مکانیزه ساختن زراعت در دستور کار ما قرار داره و در ارتباط ما پیشرفت‌های خوبی را هم داشتیم و 80% محصولات ما محصولات زراعتی هسته. به اون دلیل که در واقع اینا فعالیت‌های هست که به منظور رفع بیکاری که دوست ما پرسان کردن ما در دستور کار خود قرار دادیم. ولی ما فراموش نکنیم که معضل افغانستان نه، معضل جهانی سوم معضل بیکاری هست و این در واقع نیازمند یک نهضت ملی هست که بخش‌های خصوصی هم باید فعال شود. به همین دلیل که ما از بخش خصوصی حمایت میکنیم و در واقع بخش خصوصی را سعی میکنیم که فعال بسازیم که اونا هم در ایجاد اشتغال و رفع بیکاری با ما کمک بکنن. بسیار تشکر. ادامه این بحث پس از وقفه. به ادامه بحث بازم خوش آمدین. راشد صاحب، ځوانانو ته څنګه باید امیدونه ورکړل سي؟ هر فیصله چې انسان کوي په ژوند کې هغه باید بنا پر حقیقت او بنا پر هغو شیانو باندې وکړي چې دی یې ویني یا تجربه کړي. موږ په تېرو یو نیم کال کې د ځوانانو چارو معینیت د افغانستان په 40 ولایتو کې د ځوانانو سره آزاد بحثونه درلوده. او د دې بحثو عنوان موږ دا ورکړی و چې د افغانستان د ځوانانو آینده روښانه ده. راسي چې خبرې سره وکړو، مشکلات او ستونزې سره واورو. زما دا امید دی چې که ځوانان د غربي میډیا او تبلیغاتو څخه را دې خواته پر حقایقو باندې لږ تمرکز وکړي، فکر وکړي، ډېر سوالونه بې خپله حل سي. مثلا دنیا وایي چې تاسې په دا غربي راپورو کې وګورئ چې په افغانستان کې نه کار سته، نه تعلیم سته، نه هلته خوشحالي سته، حتی
ځینې د دروغو انسټیټیوټونو څېړنې هغه هوایي څېړنې کړي چې په افغانستان کې تر ټولو غمګین هیواد افغانستان دی او الحمدلله موږ په دې باندې ویاړو چې تر ټولو خوشحاله هیواد په دنیا کې هغه افغانستان دی ځکه افغانستان مستقل دی شرعي نظام لري الحمدلله اراده په خپل لاس کې د ملي وحدت حاکم دی امنیت شته زه دې ته تعجب کوم چې دغه بانک جهاني و د یو ان ادارې چې په افغانستان کې فعلا دلته کار کوي روزمره په کابل کې ګرځي زه دې ته تعجب کوم چې د نړیوالو تبلیغاتو ته څنګه دا راپور په داسې حال کې ورکوي چې دی خپله یوازې د کابل د سرکو څخه په نیم ساعت د رش د لاسه وتلی نسي په زرګونو موټران د کابل په جادو کې سره تېرېدلی نسي موږ دې ته اړتیا لرو چې کابل ښار ته نوره پراختیا ورکړو دغه ډول که موږ د جمعې په ورځ باندې د کابل د میلو ځایونه وګورو الحمدلله په لکو موټران چې دغه د کابل ځوانان دي د ولایتو ځوانان دي په میلو باندې ځي زه به څنګه د غربي تبلیغاتو د میډیا دا خبره تصدیق کړم چې که د افغانستان 28 میلیونه خلک تر فقر لاندې ژوند کوي دا چیرې دي دا 28 میلیونه خلک په داسې حال کې چې الحمدلله د افغانستان هر ښار موږ داسې نه وایو چې په افغانستان کې غریبي او فقر نشته بلکل شته اما د افغانستان هر ښار ته تاسې ولاړ سئ لله الحمد سړکونه د موټرانو ډک دي کاروبارونه روان دي تجارتونه روان دي مارکیټونه خلاص دي د افغاني ثبات ته که نظري صاحب چې ویله دا الحمدلله ورځ په ورځ خپل ثبات لاسته راوړي دا کاملا که ځوانان د غربي میډیا د تبلیغاتو تر اثر لاندې را نسي د ځمکنیو واقعیتو ته وګوري دغه د دې سوال او تشویش به خپله رافسي خپل آینده ته به خپله دی امیدواره سي ممنون صاحب پراشد صاحب آیا در بعض موارد که ما گزارش هایی داشتیم که بیشترین تعداد اعدام شده ها در یکی از کشورهای همسایه افغان ها بودن یا در بعض موارد که در مرزها افغان ها برگبار گلوله بسته میشن آیا خبری هم برای حکومت سرپرست افغانستان در این مورد داده میشه؟ چرا؟ این حکومت امارت اسلامی به این باره به هر نکته‌ای که درباره مهاجرین در خارج کشور که کدام مشکلات پیش میشه اینا همه وقت تحقیق کرده اینا پیگیری کرده و یک مقدار چیزا هست خو گفته قاری صاحب تبلیغات رسانه ها هم هست یک چیزی که واقعیتش اگر کشف نشه و معلوم نشه و به دست نیایه لیکن ایره چشم پوت کرده دیگه با کشور دیگه باز یک انتقاد کردن این هم مناسب نیسته چند روز پیشتر خو می رسانه های اعلان کرده و هم رسانه اکثرا امی غربی ها هسته خو اینا کوشش میکنه خو ما افغان ها را دیگه تمام وقت امی خارجی ها هسته خو به همراه همسایه درگیر کرده گیسته باز هم میخواه خو ما مردم همیتو درگیر کنه این چیزا رو اعلان کرده لیکن به این باره امارت اسلامی خیلی هوشیارانه حرکت کرده از طریق دیپلماتیک از طریق وزارت مهاجرین یا اینکه نماینده های ما خو به او کشور میزبان داریم به اونا هدایت داده خود تو اینا رو معلومات کو و اگر کدام گپ واقعیت داشته باشه ایره هرگز ما قبول نیست خو یک افغان ما به بیرون از کشور اونجا آزار اذیت شوه به اونا تکلیف رسانه. تشکر. سپاسگزار هستم. میخوایم بحث را جنبندی بکنم. نظری صاحب با شما آغاز میکنم. اگر کمتر از 2 دقیقه اشاره بکنم. دورنمای وزارت اقتصاد را و برنامه‌های این وزارت را در محور جوانان حداقل تا 2 سال آینده چگونه تعریف میکنه؟ مهمترین برنامه ما است که نقش نسل جوان در تحولات اقتصادی کشور افزایش پیدا بکنه و در واقع جوانان تحصیل کرده و وطن دوست و متخصص و متعهد میتونه در توسعه، نوسازی و به تعبیر ما در جهاد سازندگی کشور نقش مهم داشته باشه. منتها این نیازمند یک برنامه هست که برنامه زیر ما با وزارتخانه های مختلف در حال تدوین هستیم و هدف ما است که افغانستان به تدریج در یک بازه زمانی میان مدت بتونه بر چالش هایی که پیشتر شما مطرح کردید مشکل فقر، بیکاری و نبودی زیربنا و زیرساخت غلبه پیدا بکنه. در واقع هدف ما معطوف به خودکفایی افغانستان است و قطعا خودکفایی یک زمانی نیاز داره. برنامه‌ریزی به شدت جریان داره و در این ما هم از سرمایه‌گذاران ملی خود استفاده خواهیم کرد و هم از سرمایه‌گذاران بین‌المللی و هم در واقع می‌خواهیم که ظرفیت ملی خود را ما در واقع رویش تاکید بکنیم چون باور ما است که تجربه افغانستان نشان میده که
تنها وقت ما میتونیم به خود کفایی دست پیدا بکنیم که ظرفیت ملی خود احیا بسازیم و این بیدار بسازیم و از تمام از این ظرفیت ها استفاده شود که نسل جوان در این ظرفیت میتونه نقش بسیار برجسته و برازنده داشته باشد. بسیار تشکر. راشد صاحب ستاسو هغه اساسي برنامه څه دي که لنډ اشاره وکړئ؟ زموږ تر ټولو اساسي برنامه دا ده چې د افغانستان ځوانانو ته موږ امید ورکو. امید یوازې په خبرو نه بلکې د عمل په میدان کې ورکو. ځوانانو ته موږ وایو چې تاسو دا تیر 3 کلونه تاسې د ځان سره فکر وکړئ او داسې یو مرور وکړئ باندې د نړیوالو ټولو که اقتصادي محدودیتونه وه او که د تجارتي محدودیتونه وه که نورې برخو کې د رسمیت نه پېژندل وه د دې ټولو شیانو باوجود الحمدلله افغانستان ولاړ دی. افغانستان پرمختګ کوي. افغانستان الحمدلله د نورو د احتیاج ورځ په ورځ ځان خلاصوي. تاسو خپل آینده ته ځوانانو ته مې پیغام دا دی چې تاسو خپل آینده ته امیدوار اوسئ. زموږ او ستاسو مشرانو الحمدلله په ټولو وختو کې چې دا د اسلامي امارت کوم مشران دي دا ناامیدي نه ده کړې. مسلمان باید ناامیده نه سي. ځوانان دي لطفا د کفارو د تبلیغاتو په خاطر باندې د ژوند څخه د خپل آینده څخه نه ناامیده کیږي. څنګه چې د دنیا د محدودیتیو سره سره د افغانستان عواید الحمدلله تر جمهوریت زیات شوي دي. د افغانستان اقتصاد تر جمهوریت پرمختګ کړی دی. ګورې یوه نکته د جمهوریت په وخت کې د افغانستان د صادراتو کچه 800 میلیونه ډالرو په کال کې. اوس د اسلامي امارت د حاکمیت راوروسته د افغانستان د صادراتو کچه په کال کې 2000 میلیونه ډالر ته پورته شوې ده. دغه ډول د جمهوریت په وخت کې د افغانستان د پوز یا د اردو عددي په لاس جوړه شوې اردو 4 میلیارده ډالر د دې معاش ورکول کېدي. نن الحمدلله افغانستان په خپل مټ ګټلې په خپل بازو ګټلې پیسې الحمدلله هم خپلو کارمندانو ته هم خپل پوز ته خپل معاش ورکوي. دا ټول د دې شانو ښکارندویي کوي چې افغانستان پر خپلو پښو درېږي. افغانستان به پرمختګ کوي. افغانستان به د خپلو طبیعي منابعو څخه استفاده کوي. تاسې به د دښمن د ناامیدونکو تبلیغاتو ښکار باید نه سي. تاسو پر خپل آینده باندې باور ولرئ. ټینګ ودرېږئ. ځوانانو دغه وطن ستاسو دی. دغه نن چې پر کومه پر حکومت کې دي دا هم ستاسو رقم ځوانان دي. دا دغه 20 کاله قرباني ورکړي دي. جهادونه یې کړي دي. زخمونه یې وړي دي. زندانونه یې وړي دي. اما ټینګ عزم و اراده یې درلوده. الله تعالی جل جلاله هم فتح راوستل او هم دا د اسلامي نظام حاکم شد. راشد صاحب به عنوان آخرین پرسش از شما میخوایم بپرسم راشد صاحب که چقدر میشه که منابع را در حال حاضر بر از اینکه روند مهاجرت را در افغانستان به شکل نزولیش ترتیب بکنیم منسجم شده و چقدر میتونیم که در آینده های نزدیک این تغییرات را ببینیم؟ بله شما در جریان هستین خو اشغالگر که در افغانستان 20 سال اشغال کرد. بله ایره تقریبا ما 20 سال ایره شکست نظامی دادیم، امنیت برقرار کردیم. شما شاهد هستین که سر تا سر افغانستان امنیت هست. این یک اشغال نظامی نبود، اشغال اقتصادی بود، اشغال فرهنگی بود، اشغال عنعناتی بود. جوانای ما زود احساسات نشوه. انشاءالله ما در مقابل اشغالگرا خو اقتصادی ما را اشغال کردگی است. این مقابلش هم ما مقاومت داریم و خیر ایره شکست میتیم. انشالله اقتصاد ما خوب میشه. جوانای ما به کار هسته. او تبلیغات هایی که یک رسانه ها یا اینکه خارجی ها و دیگه مو کسان میکنه به خاطر که تشویش ذهن امی جوانای ما زود باور نکنه، یک مقدار وقت صبر کنه. صبر کنه انشالله این مشکلات حل میشه. امارت مصمم است خب باید که مشکلات همه افغانه خصوصا جوانا رو باید که حل کنه. بسیار تشکر. سپاسگزار هستم از حضور مهمانانم هر یک، آقای عبدالرحمن راشد معین وزارت مهاجرین، آقای محمد یونس راشد معین جوانان وزارت اطلاعات و فرهنگ و همچنان آقای عبداللطیف نظری معین مسلکی وزارت اقتصاد که در این مناظره تلویزیونی سهم داشتن و سپاس از حضار گرامی که همچنان سهم گرفتن. از توجه و همراهیتان به این مناظره تلویزیونی سپاسگزار هستم. خدا نگهدار.